هذيك كانوا بخوراك كيس علوا ملوا يا ما يجي سي خوخي جو دا غخ ملان دي راولي دا بول راولي كنا خا دا بول مول د لوس نن پیسې در کوم دیکا کین اول تپوس کوم ستا سو خوخي زوی ما يجي کالوا ما يجي خوخي پیا خا خنه کی ما يجي لا د چانه خوخي مړه ته ګوره د قشان هغه کیمرې ته وایسونه د بابا کې یو دړی او ډېرې دړی وته نه کې څو دړی ډېر شې دړی ده ته د هغه کی سړی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام د یتیم واسر اعظم ستاسو د اخلاص خادم الیاس سہارا قدرمندو کم ځای کې یم کم کور کې یم هر څه به در سره وروسته شریکوم لومبی ګورو د هغې کاکۍ د ژوند یو وړوکې غونته داستان کم چې په زرګاو خلک جوړولی وو دا خو دلم سم پوره ډک دیم نه ځای لري دی ته عمرا خان مشر لورې بچو که کشر مشر څو ورونه خویندې ټول شنو تکلیفی با کور کی زیست مسئله دی نوری لو بونه ایلا و نیزد تکلیف چه سای تو بایم؟ نوسی دوره اینه و سچا دا اخانه او بدر چی سکول نلار شو انده خشانتی و چی جو اخر رازو مدرسی دی مدرسی ترازو اچانه جو بیا رازو قدرمنو پروگرام نمبر 318 د درېمې برخې سره یو ځل بیا ستاسو په درون خدمت کې حاضر یم دا وخت د چارباغ نبره په توهې کلی کې یم د یو لوی سفر نه بعد الحمدلله د عمرا خان مرحوم کور ته رسیدلی یم زما سره په څنګ کې هغه کاکای هم ولاړه ده د کمې چې تاسو یو وړوکې غونته کې کلیپ وکتو چې د دوه درې څلور کیلومتر نه بدی اوبه راوړی د دې د کور منظر هم تاسو په هغه ویډیو کې کتلی او نن به تاسو ته ښکارېږي د بلاکو دیوالونه او څه د ژوند د تیرولو دپاره یو ښایسته غونته کې کور به تاسو وینئ کاکیان به تاسو وینئ یخنی ده د یو حد پورې د دوی ژوند بدل شوی دی په هغې بدل ژوند باندې به خبرې کوو کاکیانو لا د هغې اوښکو د هغې سلګونه بعد راغلی 5,29,649 روپۍ هغې پیسو باندې څه وشول ژوند څومره بدل شو بچیان به سوئ کاکیان سوئ خورۍ سوئ دوی سره کوو په نوې ژوند خبرې زموږ سره اوسئ څنګه جوا ٹھیک ٹھاک یې دره ته وایي تېر ځل مونږ راغلي وو که نه کم تکلیفونه وو کمې سختې وې اوس خو ماشاءالله دومره ده چې چت هم پوخ شو څه ګزاره وشوه پیسې راغلې ژوند کې څه بدلاو راغې نور جامې واخېستې پیسې چینې وړه چې چینې مو واخېسته وړم کور لره چې دا کم ځای ناله بازار کې واخېسته بازار کې مو واخېسته نو څه ژوند بدل شو څونه خو پورا څه دعاګانې کوئ که نه ځوې ډېر چا ته تاسو ته چا چې پیسې رالېږلې او ته هغوی ته هم دعا کوي کومه جوړه چې دې اغوستې دا هم ځای نه واخېسته چې دا هم په څه واخېسته نور له واخېسته خورې په څه ودې ویل جوړه اخېستې وه پنځلس سوه دوی نه مخکې دله دې څه جوړه موړه ښکلې غونته ستا د مرځۍ اخېستې وه نه چې دا څونه وخت ما پلار چې مړ نو د هغې نه په دې خو موږ جامې نه دي اخېستې او اوس چې دغه پیسې ورکړې اوس الب کې واخېستې نن کور کې اوس پیټۍ کې وړه شته یو وخت لپاره ترکاري ټماټر شته بیا جی ورسره پیسې هغه ترونو ته مسافرو ته دعا کوي تاسو ته وایي که نه چې دعا ورته وکوي څونه دعاګانې ورته کوي ډېر دې کور ته خو به اوبه هم نږدې دي که نه اوس هغه که څه نه وړو نږدې دي تاسو نوم دی ماما جی قاسم الله څنګه یې ټیک ټاک یې بیخي تاله مور څه واخېسته جامې او پیزار پیزار یې واخېستې چپلو ته یې وکته دا چپل یې نه واخېسته څه حالات بدل شو کور لمزه نه سره وړه خرچ خوراک لمزه سره وړه هر څه وړم وړو خوړې مو چینې وو او ځانالې دا دونه پیسې کم ځای نهالې تاسو ارے گتو دعا بچا تکو
تاسته سونه دوا بکم ډیر شي سونه کیلو دړای نیم کیلو دړای یو دړای دوا بکایې آغه ته ګور آغه ته آغه ته آغه تا قشان سونه مړغه ته ګور د قشان آغه کیمرې ته وسونه دوا بک یو دړای او ډیری دړای وته نه کی سو دړای ډیر شي دړای ته دوا کوي سړی تاسو په خبره ځان په یوې ولې نه خډيري دړای غانی دوا غوړ ته کوي کنه خو اسلام علیکم وعلیکم السلام سبا وي خو راځم چې په خپل راته په خپل ژوند وسلور خبرې وکي چې ویډیو نه بعد څه ژوند بدل شو کنه ډیر زیات ډیر زیات خوشاله یم خو پړو له هر څه خوشاله دي ځان له هر څه منګ راوړ دي د خیر سره د سوال نه د مشو وس او الله دې هغه لړې خوشاله ډیر مال ورکړي چې زما د بچو سره ډیر زیات خو اوینداد کو او تاسو له دې الله د دوه ژوند خوشحالي درکې زمنګ ژوند خوش زمنګ ژوند پر راحته شو او وس د خیر سره ډیر زیات خپل وخت یې کې وی لیور ولا کور عمر کوچ وس دلته کې خپل ژوند کې چې کوټه را غورځيږي نه یا د وورو د دې مصیبت او د آفت نم بچیری چا دي وس دې لنټری کور کې ژوند کوي وس پدې کې یو چې کله موږ ځان د خیر کور جوړ کو جو بیا به دغه کور موږ غو ته پریدو خدارته مې خوره کوم پیسې چې راغلي باغې وانی سو شو باغې باندې وی څوري حلم یې به کې اغستې د باغ 15 لک کې او وس په چالو ما جو د میاشتې خرچه به زتا سره در کومه اعظم هغه خوره وی نو سوې سم مناسب پیسې به درکای او خامه خبره کوي اکیل چې وس اختر راځینو دیسی جوړه بوله سره بلالو کنه بیا انا اغه بوله اغه بولالي ابو لالي سی براکای اخو بالي خو يم چې دونه پیسې به ګټي درکای به جو راکای به خامه خبره کوي لکه سترګې موس خوره هغه پیسو ته دی ها حق ته کاتی دی ساقته حق ته دی حق ته دی الله دې ډیر خوشاله کی تاسو الله پاک تاسو د دوه جن خوشاله درکې اسې خوره ما خدا حالت مخکم مخامخ لیدلو اوس بیا را لمه ملي دا کاکیان مې ولیدا خوشاله شوم هغه مسافرونه کم چې صرف د کیمرې په سترګې تاسو اني سمره بوجستانه کم شو ډیر زیات کم شو ډیر زیات کم شو مال سعودا را ولله اګه زما غخوره یې مال سعودا را څه سعودا کی څه سره وړه نیم را ولله او وړه یم تر وړه را ولله او غړی نه وړی را ولله او چینی را ولله او چې را ولله او دې کا کین بخوره کې سالوا ملوا یا مای چی سي خوخي جو دا غخ ملان دي راوړي دا بول راوړي کنه ها دا بول مول د لوس نن پیسې در کوم دې کا کین اول تاسو کوم تاسو خو غزوی مای چی کالوا مای چی خوخي په یخ یخ نه کې مای چی لا د چانه خوخي په هر حال الله دې خیر کې خوري نن د لس پیسې نور در کوم 9600 او سلوي خروپي قرمندو څنګه چې تاسو ته پروګرام لومبه برخه کې بچان لراله 529639 روپۍ هغه پیسو کې 15 روپۍ د سارو پر روزګار کې انویسټ شوی دي 60 روپۍ چې څنګه د خورې وې زمون کاکیان لور کړی وي اختر لو د غینه مخ کې کپړو لا پیزارون لا د کور خوراک سکاکله 9639 روپۍ د دې څنګه سره پاتې لري چې 9640 روپۍ ول ورکو خورې کې کاکای چې خبر وکړه دا وغځنګ سره بابو دی خبره شي تاسو ته پیسې درکې خود دی لو پکې مې چینن ما خام پخې کې سیدا خوره تاسو ته تاسو کم حق 9640 روپۍ او تاسو ټولي پیسې چې کم پور حق تاسو ته ملاو شو هغه مسافرونه خويندې کمی چې تاسو ته د توه دې غرته پیسې راورسې دې د چا د طرفه د خپل بچیانو یو نونه نونه را شریک کړ تاسو سره تر کم هدا بم په دعا کې یادي تاسو بم یادو غو بم یادو اقا مسافر بم یادو تاسو بم یادو الله دې تاسو لم خوشحالي او ژوند در کې او غو لدیم خدای پاک لا غو د زړه جتونه پوره کې او غو خدای ډیر خوشاله کې چې من غیات کړ قرمندو د دغه کاکیانو پیسې چاته په کومه طریقه ملاو شوې د دې خوره د وینا مطابق کم چې د سارو روزګار کوي راځي د هغه رور سره هم تاسو ملاقات کو زموږ سره اوسئ اګرمنو پزل رحیم رو راغله ده څنګه چې موږ تاسو ته ویلو د هغه بچیانو د ترپا او ته 15 روپۍ چې کوم تاسو را لګلې هغه دوی ته ملو شوې دي د روزګار لپاره پزل رحیم نه پوښتنه کوي چې سر روزګار پکې څومره وخت د پیسو شو سونه منافع ولا کړی دا بس سوچ باندې دا پیسې اغستې دي السلام علیکم وعلیکم السلام پزل رحیم بيدار ته کوم 15 روپۍ تاسو ته ملو شوې یتیم واز د سوري لاندې د دغه بچیانو د دې پیسو څومره وخت شو دغه څه کم دوه میاشتې شو څه ها او جی
نو په دې سکم دوه میاشتو کې ما هغوی له 20,000 روپۍ ورکړي دي او په دې باندې ما تجارت شروع کړی دی. نو سوري پې هم اخلم او نور هم داسې چې څه د ګټې څه مخې له راځي هغه هر قسمه څیز وي لکه مطلب که لرګی راځي مخې له یا داسې هغه پروړې بوس وغیره دا هر څه راځي نو زه پرې اخلم او د هغوی سره ګټه بیا نیمومه. ښه ماشاءالله مونږ خو چا کور ته ورغلو نو زما خیال خورې پیسې لږې یادولې خو دا څو ورځې په منځ کې ووتئ ستاسو په راتګ کې لکه تاسو ته اوس نورې پیسې هم خو مقصدي خبره ده چې 20,000 روپۍ تاسو ته ما منافع رسولېدل. ها او جی پس څه سوچ باندې تاسو دا پیسې واغستې؟ نو مونږ خو په دې سوچ باندې واغستې چې د هغو مالي حالات هم ډېر زیات خراب وو، ماشومانان هم بیمار هم ناجوړه کېده به هم بار بار او داسې د ګټې هېڅ درک د هغوی نه لګېده، نه د هغوی داسې مشران بچي داسې څوک وو چې هغوی داسې پیسې ورکولې. بل زموږ د کلي هغه خلک چې دي هغه هم داسې غریب خلک دي، داسې سرمایه دار خلک پکې نشته چې هغوی سره څه هیلپ وکړي، خو صرف هغه د ټایم د روټۍ د هغې ورسره کولی شي او نور داسې پیسې ولس چا نه دي ورکړي. نو زموږ مسافر وروڼه تاسو په برکت سره هغه پیسې هغوی ته میلاو شي اوس په هغې باندې موږ روزګار روان کړی دی انشاءالله او ګورو مخې ته چې انشاءالله د هغوی ژوند به د دې نه هم ډېر زیات ښه شي. زمونږ دا هم دی چې باغې باندې تعلیم نور وغیرہ دا هم زمونږ طرف نه لکه پیسو کې هم موږ کو او ښه طرف ته دا غي مهرباني شنه خبرې. ها کارمندو تاسو پروګرام وکړو د بچیانو زوړ جون هم تاسو ولیدو نوې جون هم تاسو وکړو دا وخت موږ باغې پروجیکټ باندې ناسو پروګرام نه تاسو نه مطمئن یې زمونږ سره کمنټ سیکشن کې خپل رائے لازم شریک کړئ. تر دې دمه کتا زمونږ د اخلاص سوشل ویلفیر ارګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړئ، زمونږ د فیسبوک پیج لایک کړئ، زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرائب کړئ او بیل آئیکن پسې وای. دین علاوه تاسو مونږ فالو کړئ په انستګرام چې در رسېږي هر اواز تاسو ته په وخت. کچري تاسو زمونږ شارټ او سمارټ ویډیوګانې کتل غواړئ نو په سنیک او ټیک ټاک باندې هم تاسو زمونږ ویډیوګانې کتلی شئ. کارمندو تاسو ته معلومه وي زمما په شا باندې چې کوم پروجیکټ تاسو ګورئ سوار له سوا یتیمانانو بچیانو لپاره کار دومره دادی تاسو ګورئ رسېدلې دی انشاءالله ډېر زر دی چې دلته کې به بچیان د نوي ژوند نوي سهار او نوي سفر آغاز کوي. په دې کې به هم تاسو د ډېرې مرستې او د ډېر زیات تعاون ضرورت وي. خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ، د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ. کیمرامین عبیدجان سره الیاس سهارل ورکه اجازه دلوي. الله پامان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.